پڑھنے کے لیے اور ان کو آگے پھیلانے کے لیے ہوتے ہیں، نہ کہ مظلوم کے لیے۔ دنیا کو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان پارلیمنٹ رکھتا ہے، یہ اتنا بڑا پارلیمنٹ ہے کہ اپنے ایک پارلیمنٹرین علی وزیر کا ایک چھوٹا سا پروڈکشن آرڈر بھی باجوہ کے بغیر نہیں جاری کر سکتا ہے۔ وقت ای کلا سنگراشی کلا دا احمد شاه ابدالي دور وی په زور د جابرانو تندی ټیټول کیږي، کلا د بېوسۍ دور وی په تش لاس هم د ظالم او جابر مخه نیول ته خلک کینی، پښتانه راټولیږي. خو نن بیا هم 11مه ورځ ده چې تاسو په استقامت سره د خپل احتجاج، د خپل مزاحمت، د خپل د ظالم مخالفت، د جبر د ختمولو فکر دا مو ژوندی ساتلی دی. هغه ټول سوچونه چې دا خلک به ستړي شي، واپس بلاړ شي، علی وزیر به مونږ ته راپاتې شي، ورځ په ورځ هغو فکرونو ته شکست ورکول کیږي چې دا خلک نه ستړي کیږي، نه پر شا درنه ځي. نن زمونږ سره د سیند مېلمانه راغلي دي، د دوی د پوهنې دپاره به زه په اردو ژبه خبرې کومه چې دوی ہم زمون پہ خبرہ باندھے پورا پوہشی. جی ایم صاحب کے پیروکاروں کو خوش آمدید کہتے ہیں. سندھیوں کے ساتھ ہم مشترکہ مفادات کی بنیاد پر بلوچ یا جتنے دیگر اقوام ہیں، مہاجر سرائکی یا گلگت بلتستان کشمیر، مظلومیت اور محکومیت کو مٹھانے کے لیے، ظلم اور جبر کو ختم کرنے کے لیے، مشترکہ مفادات کی خاطر ہماری خواہش ہے کہ ان کے ساتھ ایک اتحاد ہو. یہ نہ صرف ہماری خواہش ہے بلکہ ان قوموں کے سرزمین پر رہنے والے بچے بوڑھے مرد عورت جتنے بھی ہمارے لوگ ہیں ان سب کی ضرورت اور مفادات بھی ہے. سب سے پہلے میں علی وزیر کے کیس پر بات کرتا ہوں. علی وزیر کی آج بھی عدالت میں پیشی تھی، مگر وہی روایات پیشی پر پیشی وہی جاری رہا. اس ملک کے حکمرانوں پر شاید ان کے سوچ اور فکر کچھ اور بن چکے ہیں. شاید ہمارے اوپر ظلم جبر کرنا وہ اپنا حق سمجھ بیٹھے ہیں، اس لیے یہاں پر انصاف نہیں دی جاتی ہے. ورنہ باجوہ کی ایکسٹینشن ہو یا دوسرے فیصلے ہو، پھر تو اتوار کے دن بھی عدالتیں بن جاتی ہیں. مگر جب علی وزیر کا کیس ہو تو پیشی پر پیشی دیے جاتے ہیں. وہی عدالتیں جو راوانور کو ایک دن بھی جیل نہ بھیج سکے، ایک قاتل کو 444 انسانوں کے قاتل کو ایک دن جیل میں نہیں بھیج سکے، اسی عدالت میں علی وزیر کے فیصلے میں پیشی پر پیشی دے کر ان کی قید و بند کو مزید ایکسٹینڈ کیا جا رہا ہے. دوستو 11واں دن ہے
ہم بارہا یہی بات کہتے ہیں کہ سندھ اسمبلی کے سامنے بیٹھے ہیں، سندھ حکومت کی مخالفت کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، ہم کسی سیاسی پارٹی کے مخالفت کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، مگر ان سے یہی توقع رکھتے ہیں، یہی گزارش کرتے ہیں، یہی اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنے FIR واپس لے لے۔ ہم نے ان کو قانونی طریقے بھی بتا دیے، جتنا بھی ہم سے ہو سکا ہم نے بتا دیا کہ یہی طریقے ہے کہ آپ واپس لے سکتے ہیں، تاحال نہیں ہوا ہے۔ پھر بھی وہی پیشی پر پیشی کا ماحول جاری ہے۔ حنیف پشتون اویس عبدال کے کیس میں بھی ایسی پیشیاں ہی ہوتے ہیں، باقی کوئی فیصلے نہیں آتے ہیں۔ جب ملک کا سب سے بڑا ادارہ عدلیہ سب سے مضبوط بنانے کی بجائے وہ ووٹ کے نیچے زندگی گزار رہی ہو، کام کر رہی ہو، ملک میں جب انصاف نہیں ملے گا تب اس ملک کی مقدر رسوائی اور بربادی کے علاوہ کچھ نہیں بنے گا۔ دوستو، آج میں صرف 1-2 دن میں پشتون بیلٹ میں جو واقعات ہوئے ہیں ان پر بات کروں گا۔ آج صوبہ میں بلوچستان کے پشتون علاقے کا آخری اور خیبر پختونخوا کے ساتھ پہلا علاقہ ہے، ضلع ہے۔ اس ضلع میں صبح 3:30 بجے گھر کے اندر سیول کپڑے وردی اور بغیر وردی لوگ گھس جاتے ہیں۔ وہاں پر کم عمر بچوں کے ہاتھ باندھ کر اس کو باہر لے کے آتے ہیں۔ پھر کیا کیا جاتا ہے؟ بتا دیا جاتا ہے کہ اس گھر میں ایک بندے پر FIR ہے، نام بتا دیا کہ FIR کس پر ہے، کہ لالو خان پر ہے۔ سب کے شناختی کارڈ اور سرکاری کاغذات چیک کیے، اس میں کوئی وہ لالو خان نہیں تھا۔ تو پھر کیا کیا ان بچوں کے ساتھ؟ ان کو کھڑا کر کے ان پر فائرنگ شروع کر دی، جس میں 4 بچے شہید اور 3 ابھی بھی اسپتال میں پڑے ہیں۔ ان 4 جو قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے، اس میں نواب زادہ ایک بچہ تھا جس کی عمر 18 سال تھی، انور خان تھا 16 سال، اور 2 شریف خان اور حسن خان 15 سال کے تھے۔ اس میں یہ 2 بچے مزدور تھے وہاں اور مہمان آئے تھے، اور باقی 3 کو زخمی کر دیے۔ ہم کہتے ہیں اگر کسی پر FIR ہے تو آپ بے شک گرفتار کر کے عدالت میں پیش کر دے، مگر یہ کون سا طریقہ ہے، یہ کون سے روایات میں جائز ہے، یہ کون سے مذہب میں جائز ہے، یہ کس آئین میں جائز ہے کہ آپ وہاں کے بچوں کو پکڑ کر ان کے ہاتھ باندھ کر آپ اس کو شوٹ کر دے۔ دوستو، میں ذوب کے عوام کو، قوموں کو، قبیلوں کو اس دھرنے کی طرف سے یہ پیغام بھیجتا ہوں کہ ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ اس ظالم اور جابر کی مخالفت میں ہم آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ ایک اور واقعہ بتاتا ہوں۔ یہ ہوتا ہے شمالی وزیرستان کے علاقے میران شاہ میں، پلنزئی کے ایک گاؤں میں 2 بھائی تھے، ایک کا عمر 17 سال ہے، دوسرے کی عمر 13 سال ہے، آفتاب اور شمشیر۔ نامعلوم افراد جو سب کو معلوم ہے وہ آتے ہیں، ان بچوں کو شوٹ کر قتل کرتے ہیں۔ ہمیں معلوم ہے، یہ میں صرف بتاتا ہوں کہ
कम उम्र बच्चों को किस तरह कत्ल किया जा रहा है। दोस्तों, एक और वाकया बताता हूं। 2 दिन पहले शवा में एफसी वाले आते हैं, गांव से लोगों को उठाकर ले जाते हैं। उसमें 7 क्लास के 6 क्लास के 15 साल एक बच्चा भी है जो उसके पास है आज तक। ना तो किसी तबके के लोग बच गए इनसे, न किसी उम्र के, न किसी सन्फ के। हर तरह के लोगों पर ये जुल्म जबर कर रहे हैं। बाजावड़ के सेवई मामूंद इलाके में भी कल नामालूम अफराद के हाथों एक पश्तून का घर उजड़ गया है। मोमंद एजेंसी में लापता अफराद के लिए कल भी लोग निकले थे और एहतजाज कर रहे थे। टांक में पुलिस वाले छापे मार रहे हैं और हमारे दोस्त जिया और मुला को गिरफ्तार करके थानों में बिठाए हैं। सारे गैर कानूनी गैर आईनी काम में सिर्फ एक दिन के वाकयात बताता हूं, फिर ये एक बात कह देते हैं कि वो कह रहे थे कि अब जंग का दौर खत्म हुआ है, अब तरक्की का दौर है। तुम्हारे तरक्की के दौर में हमें सिर्फ लाशें मिल रहे हैं। अगर तुम लाशों को तरक्की कहते हैं तो फिर ये तरक्की एक बार अपने लाहौर और पिंडी इस्लामाबाद को भी दे दो कि हम भी वाकई देखें कि जो हमारे लिए आपने पसंद किया है वो अपने लिए भी पसंद करते हैं। दोस्तों, जब इस तरह के वाकयात होते हैं तो हुक्मरान क्या करते हैं? तो वो जर्नैल जो यहाँ पर जंग की पॉलिसी लेकर आए हैं, जिनकी वजह से ये सारी तबाही और बर्बादी जारी है, वो क्या करते हैं? इन तरह के वाकयात पर तमाशा करते हैं। वो फिर तमाशा करते हैं कि कराची में पश्तून बैठे हैं, धरना दे रहे हैं, रोड में रोड पे लोग बैठे हैं, कभी जानी खेल में बैठे हैं, कभी मोमंद में, कभी क्वेटा में, कभी चमन में, कभी एक इलाके कभी दूसरे इलाके में वो बेबस होकर मजीद सिर्फ एहतजाज कर रहे हैं। और ये जर्नैल, ये हुक्मरान सिर्फ आप लोगों का तमाशा कर रहे हैं। देखो, पश्तून और बलोच और सिंधी माओ ने अपने बच्चों को तुम्हारे गैज़ और ज़ब्त के लिए नहीं जीना है, तुम्हारे गैज़ और ज़ब्त के लिए, तुम्हारे डॉलर कमाने के लिए नहीं जीना है, नहीं पला बड़ा किया है। ये अपने सरजमीन पर इज्जत की जिंदगी चाहते हैं, ये अपनी सरजमीन पर वकार और तकद्दुस की जिंदगी चाहते हैं, इख्तियार की जिंदगी चाहते हैं। इख्तियार दूर रखो, इज्जत दूर रखो, फिर भी आप उनके खून के भी प्यासे हो। हमें बताया जाता था कि पुराने वक्त में दरिया नील साल में एक बार जोश में आ जाती थी, उनके पानी बढ़ जाते थे। जब तक किसी वहां पर किसी इंसान को ज़बह करके उसमें नहीं डाला जाता था, तब तक वो पानी का जोश नीचे नहीं जाता था। शायद ये कैसा वाकया हो, लेकिन हमने सुना था वो पानी उस खून के आदी हो चुके थे। और ये इस मुल्क के जर्नैल हमारे खून के आदी हो चुके हैं। और जब तक उनके डॉलर कमाने का जज्बा, जब तक हमारे वतन के लोगों का खून नहीं गिरा हो, तब तक पूरा नहीं होता है, तब तक कमा नहीं सकते हैं। बंद कर दी जाए इस डॉलरी जंग को, बंद कर दी जाए इस स्ट्रेटेजिक डेट पॉलिसियों को। कब तक हम यहां पर आपके तमाशा बनेंगे? मजीद सब्र के पैमाने लबरेज हो चुके हैं, सिर्फ बस और बेबसी की बात रह गई है। आपके आपके पास ताकत है, आज आपका बस है, आप जुल्म कर रहे हो, आप जबर कर रहे हो, आप इंसाफ नहीं दे रहे हो। सोचो और उस वक्त के बारे में सोचो जब इस अवाम के हाथ में भी कुछ बस और कुछ ताकत आ जाए। इस मुल्क के अदलिया से लेकर पार्लियामान तक और पुलिस से लेकर एजुकेशन तक सारे इदारों पर कब्जा कर दिया। किस लिए कब्जा कर दिया? ताकि वो लूट सके,
تاکہ وہ لوٹ مار کر سکے اور اس کو آسانی ہو, کوئی اس کے بارے میں پوچھ نہ سکے. آج عدالتوں میں آمنے سامنے سب دیکھ رہے ہیں کہ مظلوم لوگ, مظلوموں کی ترجمانی کرنے والے لوگ وہ جیلوں میں پڑے ہیں, کوئی ضمانت تک نہیں دے سکتا ہے. ظالم لوگ, راونور جیسے لوگ, احسان احسان جیسے لوگ اس کو بنگلے مل رہے ہیں. کیا اس ملک کے جج جتنے بھی ہیں وہ یہ سب کچھ نہیں دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس ملک میں رہنے والے جتنے بھی میڈیا ہے ان کے ضمیر مردہ ہو چکے ہیں؟ ان کے ضمیر آج فوجی جرنیلوں کے بوٹوں کے نیچے دب چکے ہیں کہ وہ کسی مظلوم کے سامنے کہ اس کا کیمرہ صرف ظالم اور جابر کی قصیدے پڑھنے کے لیے اور ان کو آگے پھیلانے کے لیے ہوتی ہے, نہ کہ مظلوم کے لیے. دنیا کو بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان پارلیمنٹ رکھتا ہے. یہ اتنا بڑا پارلیمنٹ ہے کہ اپنے ایک پارلیمنٹرین علی وزیر کا ایک چھوٹا سا پروڈکشن آرڈر بھی باجوہ کے بغیر نہیں جاری کر سکتا ہے. یہ جتنا تماشا انہوں نے کرنا تھا کر دیا ہے. بند کر دی جائے اس ظلم کو. ہمیں عزت اور اختیار کے ساتھ اپنے گھروں میں, اپنے مٹی کے بنے گھروں میں رہنے دی جائے, ورنہ تمہارے پکے بنگلے بھی نہیں رہ جائیں گے, تمہارے ایوان نہیں رہ جائیں گے. جتنے بھی ادارے یرغمال کر دیے ہیں, یہاں پر کس چیز پر قبضہ نہیں ہے. سمندر کے ریت سے لے کر ماہی گیری کے کاروبار سے لے کر وزیرستان کے پہاڑوں کے معدنیات تک, سب پر اس ملک کے جتنے بھی ادارے ہیں ان پر بھی قبضہ ہے. کاروبار, اچھے کاروبار سے لے کر ڈرگس کے کاروبار تک ان پر بھی قبضہ ہے. صرف مخصوص چند لوگوں کی حکمرانی ہے. یہاں پر چیف آف آرمی اسٹاف بادشاہ سلامت ہوتا ہے, بس اسی کی فرمان کے مطابق سب کچھ جاری ہوتا ہے. اگر یہ پارلیمنٹ اس غلامی کو قبول کرتی ہے, اگر پاکستان کے سارے ادارے اس غلامی کی, اس جرنیلوں کی غلامی کو قبول کرتی ہے, اگر میڈیا اس غلامی کو اس نے قبول کیا ہے, اگر صوبائی حکومت نے بھی قبول کیا ہے, ایک بات سن لے, پی ٹی ایم نہیں قبول کرتی ہے اس غلامی کو. یہاں پر شاید ہمارے صبر اور استقامت کا امتحان لیا جا رہا ہے, شاید ہمارے ہمت اور حوصلے کا امتحان ہے. میرے عزیز دوستوں, اس امتحان میں اپنے ہمت حوصلہ استقامت برقرار رکھ کر کامیاب ہونا ہے ہم اور آپ نے. سندھیوں کے مسائل ہے, مہاجر بلوچ, ہزارہ, گلگت بلتستان کشمیر کے لوگوں کے بھی مسنگ پرسن, ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ اور دیگر مسائل ہیں. ہم ایک بار پھر اپنے ان بھائیوں کو پیغام دیتے ہیں کہ آئے موقع ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر ایک حقیقی انقلاب لے آئیں اور ظلم جبر کا یہ نظام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن کر دے. ڈیرو محترمو,
نن د ژوب او د میرانشاه واقعاتو زمونږ په زړونو باندې زمونږ په ستړیو باندې په هر شي باندې یو پریشانی دا ګډه کړه. ظاهره خبره ده چې د وطن ماشومان په وینې کې پراته وي، مندې ژاړي، موږ ته هم تکلیف وي، خو بیا هم دغه پرلط د هغو ټولو په نمایندګي به دلته خبره کوي. موږ کیدای شي د ژوب نه لرې وو، کیدای شي د ژوب هغه غمجن خلک ولسونه زموږ نه لرې وي، په فاصله به لرې وي. میرانشاه شوه، مومند او باجوړ کیدای شي زموږ نه په فاصله لرې وي، زموږ په فکرونو او په زړونو کې دوی زموږ نه هیڅ لرې نه دي، ورسره ولاړ یو، هر کله د دوی سره یو. دا پرلط د دغې پرلط استقامت ډېر لوی قوت بخښونکی دی، ډېر لوی د انقلابونو او دلته د مزاحمت جذبه پیدا کوونکی دی. دا پرلط په دې کې پرلط کې ګډونوال خلک چې کوم خلک په دې کې ګډون کوي، زه رښتیا درته وایم تاسو نشئ اندازه لګولی، هېڅ کله اندازه نشئ لګولی چې تاسو په راتلونکي کې د دغې وطن دپاره د څومره لویو لویو ګامونو د ابتدا والا خښتې یئ چې ورته ځانونه مو ورته کښېښول. تاسو په دې وطن کې د لویو لویو مزاحمتونو د واک او تر اختیار په راتګ یو نوې وسیله یې. په دې خاوره غمونه راغلل، په دې خاوره تکلیفونه راغلل. دا خاوره د دغې خاورې ولسونه د مایوسۍ په اړه روان وو، همدغه پرلط دی. بیا یې مایوسۍ نسکورې کړلې، بیا یې بې حوصلې خبرې ورکې کړلې. قام ته حوصله وربخښئ. تاسو سره د دغې قام وطن ماشومان، سپین ږیري، نر او ښځې په زړونو او فکرونو کې یو شوي دي. تاسو چې کله هم خپل همت او حوصله ونه بلئ، بیا یو خبره ریپیټ کومه چې زموږ هغه ملګری چې دی وایي چې که چیرې زه یوازې یم، زما په یوازې هلته تګ باندې به څه وشي. ستاسو د یو فرد هم یو لوی قیمت لري. ډېر په مشکله باندې په دې خاوره باندې د دغې خاورې څه وګړیو د قام وطن پالل زده کړل، د قام وطن دپاره یې مزاحمت زده کړ، د قام وطن خبره کول او اورېدل او د هغې دپاره ناستی او ولاړی یې زده کړ. هغه کسان چې کله هم دغه فکر او د دغې سوچ سره یعنې یوه ورځ یې هم پرې نږدئ، ستاسو پرېښول به د دغې کمزوري جوړېږي او هغه فکر چې ته ژوند ورته تېروې هغه به پر مخ نه ځي. هر یو وګړی چې زموږ ملګری دی د قام وطن د دغې د پرمختګ فکر لري، هغه خپل شتون خپله موجودګي په دې پنډال کې تاسو حاضره کړئ. ستاسو خلاف به کله د زور استعمال کیږي، کله د زر استعمال کیږي، کله به د درواغو پروپیګنډې وي، کله به د خپلو له خولې وي، کله به د پردو له خولې وي. هر څه چې راځي خپل استقامت ثابت کړئ. په دنیا کې هر هغه تنظیم چې استقامت یې کړی دی په خپلو خبرو درېدلي دي. ټیک ده وختونه تېر شوي دي، 20 کاله به هم تېر شي، 30 کاله به هم تېر شي، هېڅ مسله نه ده، خو کامیابي به بیا هم ستاسو په نامونو وي. که چیرې مونږ کامیابي نه کړه حاصله، تر واک اختیاره د وطن نه لاړلو، تر هغې پوره به بیا دغه تاریخ او ستاسو دا کردارونه به بیا خلک مړه کړي. ستاسو فتح به د هر شی ژوندي ساتي. خپل راتلونکي نسل ته به هغه نظام ورکوو کوم چې موږ خپل ورته جوړ کړی وي، د خاورې رښتونیو بچو ورته جوړ کړی وي. پردي نظامونه زموږ په خاوره باندې څوک چې څومره چلول غواړي، تاریخ دی وګوري، ډېر زورور راغلي دي، هېڅ زورور زموږ په خاوره نه دی موجود. په خپله خاوره مو خپل پښتانه موجود دي، آباد دي، ژوند کوي. علي وزیر، حنیف پشتون، اویس ابدال یا نور چې څومره ملګري په جیل کې دي، ملا او ضیا ہمارے پنڈال میں آج سندھی بھائی جو آئے ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور سمرا ملگری راغلی دی. اگا ټول یو جهان مننه، ټول ملګري په خپل ځای دومره کښېنئ چې څومره پورې زموږ د خورکۍ راغلی ده هغه به یو ځل ځي، بیا به په یغ نه پس ملګري د ځای نه پاسې. دغه ډیسپلن، دغه نظم و ضبط
نظم و ضبط معنا په یو خبره باندې پاسېدل کېناستل او د تحریک اصول منل دغه ستاسو د کامیابۍ نښې دي. مننه مو کومه. بیا مینه، احترام او د قربانۍ جذبه ټولو درته سلام کومه. دا ستاسو سره دي، تاسو زموږ ویاړ یئ. مننه مو کوم.